سلامونه او احترامات ملګرو. د نن نه مونږه یو لړۍ پیل کړه او هغه دا ده چې مونږ به انشاءالله د چاربیتې چې څومره لیکوالان دي نو مونږ به وخت په وخت هر یو نه چې دی نو چاربیته ریکارډ کوو. غزلې خو هر څوک وایي، نظمونه هر څوک وایي، شعرونه کیدې هر څه خلک ډېر وایي. نو مونږ دا دغه کړې ده چې زمونږ حکمان ګډون لیکوال ملګرو سره څومره د چاربیتې لیکوالان دي دی نه به مونږ چاربیته ریکارډ کوو او ولس سره به شریکو. نو نن علمزی بصرت صاحب مې راګیر کړی دی او د ده نه چې دی نو چاربیته ریکارډ کوم او خواست ورته کوم چې ښه په خوږ اواز یې را سره شریک کړي. په سهار کې مې جانان ډېر په هنر پاس دي، د سرو شونډو مې په مخ باندې تصویر جوړ کړي. په سهار کې مې جانان ډېر په هنر پاس دي، د سرو شونډو مې په مخ باندې تصویر جوړ کړي. نو په سهار کې راته وایي چې بیدار شه کنه، د خورو لمزو زلفانو رانه ترنګ راکړي. پرېږده ټوکې مسخرې اوس خو مې یار شه کنه، ډېر په مینه به د سرو لبو قلم راکړي. او ته به کله هوښیارېږې اوس هوښیار شه کنه، یو څو رټ رټ جوابونه ښه په جنګ راکړي. او د ډېر سوخته کله کله مې په شر پاسوي، په سهار کې مې جانان ډېر په هنر پاسوي. نو څومره خوند کوي چې وصل بې نظیر جوړ کړي، د سرو شونډو مې په مخ باندې تصویر جوړ کړي. نو څومره خوند کوي د نازه سترګې تورې کړي، بل د نازه غونډه زنه باندې خال ووهي، په اوږو باندې خورې زلفې سمسورې کړي. دا په مخ چې راله پیس کې د شور شال ووهي، نو په زړګي راله والله چې تورې نورې کړي. دا چې ګوت کې راته سترګه په کمال ووهي، بیا د شپې چوپه چوپتیا کې مې اکثر پاسوي، په سهار کې مې جانان ډېر په هنر پاسوي. نو شکر لبونه زما د رمز اکسیر جوړ کړي، د سرو شونډو مې په مخ باندې تصویر جوړ کړي. نو شکر لب یې زما زړه باندې زلزل راولي، شکر لب یې زما زړه باندې زلزل راولي. په بازو د سور پالنګ چې مې جانان کینې، وینم داسې چې په زور راله اجل راولي. کله کله چې د مینې د پیریان کینې، نو بیا حرام شکه په ژبه باندې لل راولي. چې په شونډو یې د سرو زرو پیزوان کینې، لکه پرخه مې هم دا د حسن ور پاسوي، په سهار کې مې جانان ډېر په هنر پاسوي. د ژوندون نه راله خلقه زمهریر جوړ کړي، د سرو شونډو مې په مخ باندې تصویر جوړ کړي. د ژوندون هرې ډړۍ نه راله اور جوړ کړي، چې دا ولې مې په حال باندې کرم نه کوي. نو څه خبره نه وي دا باطنه شور جوړ کړي، دا په ما باندې یقین د خپل صنم نه کوي. نو کله دا د ښکلي کور نه راله ګور جوړ کړي، د غضب نه ډک کاته کوي بیا سم نه کوي. نو بیا په مینه لاس وهي زما په سر پاسوي، په سهار کې مې جانان ډېر په هنر پاسوي. نو په ګوګل دننه زړه راله دلګیر جوړ کړي، د سرو شونډو مې په مخ باندې تصویر جوړ کړي. نو په ګوګل دننه زړه ته مې سکون راشي، لاس په مینه چې د نازه رانه تاو تاو کړي. او چې دا څنګه د جانان زړه کې بدلون راشي، په پسته ژبه سوزلې راته آو آو کړي. نو خوند به وکړي که په شانې د پرون راشي، دواړه لاسه علمزید به هم په لاو لاو کړي. ړنډو ډېر زورونه کوي داسې لکه غر پاسوي، په سهار کې مې جانان ډېر په هنر پاسوي. نو کوټېوال ورته د ځان نه سم فقیر جوړ کړي، د سرو شونډو مې په مخ باندې تصویر جوړ کړي. ډېر ښه.